السلام علیکم زم اجاز خان نن مو د تریجر اف نالج بک پارت 5 باندې ډسکشن کوو د کلاس 4 ساينس لیکچر جاری دی چپټر نمبر 2 دی د چپټر نوم دی کریکټریسټک اینڈ نیډ اف د لیوینګ تھنګ چې خصوصیات او د لیوینګ تھنګ ضرورت د لیوینګ تھنګ څه ضرورتونه وي د ژوندۍ سیزونو کم کم یا څه داسې ضرورتونه وي ٹھیک شو نو پارت 5 نن موږ ډسکس کوو د کلاس 4 ساينس plant can prepare their own food but animal cannot بوټي چې خپل خوراک په خپل تیارولی شي خو انیمل چې هغه نشي تیارولی بوټي خپل خوراک په خپل ځکه تیاروي چې په دې کې دنده کلوروپلاست موجود وي او کلوروپلاست کې دنده کلوروفیل وي او دغه کلوروفیل په وجه د سنلایټ انرژي چې هغه ابزارب کوي ټیک شو او د هغې په نتیجه کې فوټوسنتیز پروسس کیږي او بیا خپل خوراک تیاروي ځکه موږ ویو چې دا پلانټ څه دي اټوټراپیک دي یعنې دا خپل خوراک په خپله تیارولی شي خو که بل سایډ ته ته انیمل وګورې نو انیمل خپل خوراک په خپله نشي تیارولی ځکه چې په دې کې دنده فوټوسنتیز پروسس چې دی هغه نه کیږي دا خپل خوراک په خپله نشي تیارولی او د دې د وجې نه دې ته موږ هیټروټراپیک ارګانیزم ویلی شو او هیټروټراپیک ارګانیزم هغه ارګانیزم ته ویلی کیږي چې هغه خپل خوراک نشي تیارولی نمبر 2 air is present all around the earth هوا چې دی زمونږ ارګرد په ځمکه کې په ځمکه باندې موجود وي یعنې په دې ځمکه کې تاسو وګورئ ټیک شو دا مخامخ چې تاسو ته ښکاري د اټماسفیر دی او په دې اټماسفیر کې دننه صحیح ایر موجود وي او په دغه ایر کې مکسچر اف ګیسز موجود وي نمبر 3 ایر contain gases like nitrogen oxygen and carbon dioxide په دغه هوا کې دنده مختلف ګیسونه موجود وي نایټروجن موجود وي اکسیجن موجود وي کاربن ډای موجود وي ټیک شو که د نایټروجن مقدار په هوا کې ته وګورې نو 78% وي اکسیجن وګورې 21% وي کاربن ډای اکساید وګورې نو 0.03% وي ټیک شو او دغه اکسیجن چې موږ بیا دنده انهیل کوو د مکسچر سره دا موږ انهیل کوو خو دا اکسیجن موږ له پکار وي هغه ته موږ څه کوو استعمال کوو دنده نمبر 4 Plant absorb carbon dioxide from the air during daytime to prepare their food. بوټي چې دی کاربن ډای چې دی هغه د هوا نه اخلي روزي او خپل خوراک چې دی هغه تیاروي ټیک ده Number 5 water is one of the most important requirement of living thing اوبه چې دی دا د ټولو نه اهم سیز دی د یو جاندار سیز دپاره د یو ژوندي سیز دپاره ټیک شو څنګه چې په دنیا کې اوبه چې دی هغه موږ سره ډیره لازمي وي ټیک شو صحیح ده د هر څه دپاره دغه شانې د یو لیوینګ تھنګ دپاره هم اوبه سره ډیره لازمي ده ځکه چې په یو لیوینګ تھنګ کې دنده که ته یو سیل راوچت کړې نو یو سیل چې دی د هغې سایټوپلازم چې دی هغه د 70 نه واله 90 یا 95% پورې د اوبو نه چې دی هغه څه وي ډک وي ټیک شو په هغې کې دنده څه وي اوبه وي نو دغه اوبه چې دی د کوم ځای نه راځي هغه مو سره دغه واټر نه راځي ټیک شو نو ځکه مو ویو چې واټر چې دی هغه د یو لیوینګ تھنګ دپاره ډېر لازمي دی ټیک شو ځکه چې یو سیل چې دی بغیر د اوبو نه کار نشي کولی نو دا موږ سره څه شی پارت 5 ټیک شو انشاءالله نور پارټس چې دی هغه به اپلوډ کیږي موږ سره اوسیږئ Thank you for watching and subscribe my channel.